او د نبی علی السلام پر قبر باندې صحابه کرام هم او په پاشلې قبر ته چې ورسي پر قبرو باندې دا او په پاشي دا او پر قبر باندې پاشل دا سنت طریقه د مړي ته پیدا ورسیږي د پلار قبر ته ځي د قریبانو قبر ته ځي چې قبرو ته ورځي او بدر سره اخلي یو څو پاشي پر کوي دغه رحمت نازلوي یو پیدا دغه هم د یو د قبر احکام هم دي نه رحمت نازلوي قبر دغه مړي ته پیدا رسیږي پر قبرو باندې او په پاشي کوم د مړي قبر ته یو درخت نه ولاړه ای دا سم کوي چاول ورځ مبارک نخت ورته شخه کړل بالا ولاړه بیا پاتې دی یا هر وخت چې ورځي ولندل اشتره اخله د خپل مړي د خپل قریب وسرته جګوا هر وخت چې ورځي ورته جګوا هر وخت سنت دی رسنه چاول ورځ سنت دی بیان دی د رقم پر قبر باندې شنخت درول د الله شتي ګور د قبرو ته ولاړ دي علما ناشتي فلس سند باندې حدیث مبارکان لس احادیث مبارکان ما خپل چماره جمع کړی دي فلس متعدل سندو باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت دي د قبر سر ته وښنه لشته ودروله چې دغه چې درڅو پرې دغه لشته شنوي د درخت شنوي د قبر ته پیدا رسیږي دا قبر ته سناوي دغه مړی چې په قبر کې پروتي پراغه د درخت په خاطر د دې د ذکر په خاطر پراغه رحمتونه ووري دا زموږ د ټول مذهب اتفاقی مسله ده چې د قبر سر ته شنخت دروي دا رقم د قبر سر ته یو د علامې لپاره لکه دا قبر ته ګوره ډبره ولاړه د سر ته کانی ورته درول دي یو کانی درول یو ډبره درول رسول الله صلی الله علیه وسلم مشکات شریف کې حدیث دی صحابي او پاتسوي ابن عثمان ابن مسعود رضی الله عنه نبی علیہ السلام په خپل مبارک پر ورځ باندې لو ډبره راخسته ورته راوړل سر ته ورته ودرول پر دې باندې موږ د قبر کیږي نو قبرونو دغه رقم کوي چې معلوم سي ښکارا سي یو مسله بل درته ذکر کوم مرشد یادره ده دا پر قبر باندې دغه خاوري چې د قبر راوختلې برته پر قبر اچوي بعض خلک به وس دا قصه شروع شوه ده د قبر ما زلر لوړ کی د سلر جوال ویش کړه انوري خاوري هلته کوټه کشیر دی وای بس ته بار ډیر خاوري پر چول نه جوړه یا وروره قبر ته به د بل ځای خاوري نه راوړي چې پر اچي خپل د قبر خاوري کلر دي کډیر دي پر قبر به ټول اچي دا مسأله مولانا محمد ایوب بیچاوری رحمه الله مجموع رسائل کې لیکل ده او راخر سره الحوی القدسی څخه نقل کړی دی چې د قبر خپل خاوري به ټول پر قبر باندې اچي که قبر لوړیږي که چته کیږي اچوي قبر ډیر مل وړو د بل ځای خاوري مور تر وړي چې بیا پر قبر اچي خپل خاوري پر واچ همدا رقم رسول الله صلی الله علیه وسلم علما ناشتي مشکات شریف کې حدیث دی پر قبر باندې سردیره دغه ډبرې لکه اوس موږ پر قبرو چې د میده کانی وي دا نبی علی السلام په خپل راوړي دي پر قبر باندې په خپل اچولې دي انسان چې پټ سو مرده چې مړ سو پټ سو ورسته د میده کانی راوړل پر قبر ور اچول دا سنت طریقه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم پر قبر باندې شول همدا رقم حدیث مبارک دا ثابت دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل هم او د نبی علی السلام پر قبر باندې صحابه کرام هم او په پاشلې قبر ته چې ورسي پر قبرو باندې دا او په پاشي دا او پر قبر باندې پاشل دا سنت طریقه د مړي ته پیدا ورسیږي د پلار قبر ته ځي د قریبانو قبر ته ځي چې قبرو ته ورځي او بدر سره اخلي یو څو پاشي پر کوي دغه رحمت نازلوي یو پیدا دغه هم د یو د قبر احکام هم دي نه رحمت نازلوي قبر دغه مړي ته پیدا رسیږي پر قبرو باندې او په پاشي کوم د مړي قبر ته یو درخت نه ولاړه ای دا سم کوي چاول ورځ مبارک نخت ورته شخه کړل بالا ولاړه بیا پاتې دی یا هر وخت چې ورځي ولندل اشتره اخله د خپل مړي د خپل قریب وسرته جګوا هر وخت چې ورځي ورته جګوا هر وخت سنت دی رسنه چاول ورځ سنت دی بیان دي سنت او کداغه سیشنه درخت ولاړی بس بیا خدای کفایت کیه غیر سنای شروع دا ټول شان په قبر کې دا هغه سنت طریقې وي چې ما مختصر درته بیان کړل چې دا شان ټول په کې سنت همدا رقم د قبر سر او پښو ته تلاوت کول د قبر سر ته الف لام میم ویل در مفلحون پری د قبر د پښو خواته امن الرسول ویل د سورته بقره اول او اخري آیاتونه ویل دا سنت طریقه ده علامه نووي رحمه الله اثار سنن کې پردا باندې پر باب لیکلي دي مشکات شریف کې هم موجود دي مرقات کې مولا قارن پر نقل کړی دي قبر چې انسان مرسو د قبر سرته او پښو صحابه مبارکانو دا روایت نقل کړی دي او دغه عمل صحابه کرام کوي سرته هم لږ تلاوت کوي د الف لام میم در مفلحون پرې پښو ته هم د امن الرسول څخه د اخري دوه آیاتونه ویل دا سنت طریقه ده مفرز دي
همدا رقم پر قبر باندې ورسته د قبر چې دفن وسو ورسته سره راجمع کېدل دعا کول لاسونه پورته کول دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی. د الله حبیب علیه السلام د طلحه ابن برا پر اجره باندې ولاړ وو، پر قبر باندې راڅرخېدلي صحابه کرام ورسره ولاړ وو، لاسونه یې پورته کړل، دعا یې وکړل. دا سنت طریقه ده. دا ګرد شان د علما ناس دي په حدیث ثابت شان. دا هر حدیث مبارک پر اشکاره کتابو کې موجود دي چې ما درته ویل، خاص کر مولا لقانی مرقات او مشکات ګرد موجود. نو دغه طریقې ګوري دا مقصد دا و مرتي چې دا کمی اجرې کوو د پخوانی لارې چې د سنت طریقې دي. دغه لارې چې د سنت طریقو لارې دي، د صحابه کرامو لارې دي، د دین لارې دي. دغه لارې مې لکوي د خپل سنت طریقه د هغه سیده لار ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مرتضی